کنجر اولادا اخوذ کنجر د قدرانا تب دا خبر د پلید بچیا سافٹویئر اڈیٹ کو د کنجر اولادا تب مولا کی سافٹویئر اڈیٹ کے تری خپل نسل وګره ما د بکی سافٹویئر اپڈیٹ کړی دی سافٹویئر سو اپڈیٹ کی ایلی سے سافٹویئر د کنجر بچیا د مور تفوس ته وګه بیگا چرتا وا دا خور تفوس ته وګه اختر ندری ورځ مخ چرتا ګرځیدا دا, دا خزه تفوس ته وګه په مارکیټ کې سکول کدڑا پہ جنے گا نا کدڑا گرا پریتی بریتی یہ لگا یہ ہم درد چاچر تو کدڑا لی دے رہے آکم سے بادشاہ یا بے تبلیغ کی گرجا بے گڑی گی نا اس پہ ہر کور کے کدڑا موجود دے کدڑا گان تقریباً پہ ہر کور کے موجود دی دا بار نہ امپورٹ کا بولے تو ضرورت نیشتا نے وے دا کدڑا گان ٹائپ خلق سا کہہ رہا یہ رہا ملے اس دیف دی سے تیز لڑو نہ بزم سا بولے تا دمارا ترور دوئے سا یا ستا پہ کوٹا کے ناسے میں یا ستا را کور نمارا رزق راضی سا